ملګرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو که غواړئ زما ویډیوګانې وګورئ نو راشئ زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او همدارنګه د نوټیفیکیشن بټن هم روښانه کړئ ترڅو د نورو ویډیوګانو معلومات ترلاسه کړئ. دوستانو نن غواړم چې له تاسو سره یو ډیر مهم او ساده د تلیفون سکیوریټي یا قلف تاسو ته وښیم. دا هغه وخت استعمالیږي کله چې یو ملګری له تاسو څخه تلیفون اخلي او هغه غواړي چې ستا ګالري یا نورو معلومات ترلاسه کړي یا ګالري ته داخل شي، هغه غواړي ستا معلومات واخلي، نو په هغه وخت کې تاسو ته ډار دی یا هیریږئ، تاسو د فکر کوئ چې هغه به زما شخصي معلومات وګوري. نو که غواړئ چې یو دوست ته بې له ډاره تاسو تلیفون ورکړئ نو دغه آپشن تاسو په خپل تلیفون کې فعال کړئ چې ډیره اسانه ساده طریقه یې ده. لومړی باید تاسو لاړ شئ د تلیفون خپل سیټینګ ته. کله چې سیټینګ ته لاړئ تاسو به لاړ شئ اخیر ته دغلته سکیوریټي نوشته دي یا د قلف علامه ده. کله مو چې په سکیوریټي باندې کلیک وکړ بیا به تاسو راشئ دغلته اخر ته. کله چې دوستانو دلته راغئ تاسو دا باید همیشه فعال وي. که غواړئ چې ستاسو شخصي معلومات له بل چا سره شریک نشي نو تاسو دغه آپشن فعال کړئ. تاسو باید په پین وینډوز باندې کلیک وکړئ. اوس له مخکې څخه ما روښانه کړی یا آن کړی مې دی، خو زه بیرته آف کوم د دې په خاطر باندې چې تاسو پوه شئ. دلته دوی 4 آپشنه ورکړي. دوی غواړي چې لومړی وایي دغه آپشن روښانه کړئ یا یې آن کړئ. دوهم تاسو ته وایي خلاصه کړئ یو اپلیکیشن، او دوهم تاسو غواړئ چې دغه اپلیکیشن څخه په کوم سیستم باندې ووځئ هغه تاسو ته هم ښیمه. څلورم تاسو ته دغه پین کیږي، تاسو کولی شئ دغه پین کړئ. زه اوس دغه روښانه کوم د دې په خاطر باندې چې نه غواړم یو دوست داخل شي زما شخصي معلومات ته. اوس یو دوست تاسو ته وایي چې زه غواړم ستا سیټینګ ته داخل شمه، تاسو دغه آپشن باید فعال وي. ته به له مخکې څخه هغه سیټینګ ورته د تلیفون په سکرین اړوي، وروسته به دغه پین کوي، هغه نشي کولی چې له دغه څخه وځي. اوس دغه دی ما فعال کړ، زه اوس بیرته باک ته ځم یا شاته، دغه دی زه ووتم. اوس غواړم زه تاسو دغه چپ طرف باندې کلیک وکوئ د تلیفون. کله مو چې کلیک وکړئ دغلته دغه آپشن تاسو ته راځي چې دغه د پین دی، تاسو کولی شئ دغه آپشن باندې کلیک وکړئ. دلته تاسو ته وایي چې دغه فعال شي یا فعال نشي، تاسو باید فعال کړئ. دغه زه په سٹارټ باندې کلیک کوم، اوس زما دغه پین وینډوز فعال شو. زه اوس غواړم چې له دې څخه بهر ته ووځم، زه نشم کولی چې ووځم. دغه دی هر څومره چې زه غواړم چې هر څومره ووهم زه نشم کولی د تلیفون نورو ساحو ته داخل شم. بدون له دغه سیټینګ څخه زه کولی شم دلته هر کار یا هره پروسه چې زه غواړم سرته یې رسولی شم، مګر بدون له دغه ځای څخه بیرته بل ځای ته نشي تللی. نو که غواړئ بیرته له دغه ځای څخه ووځئ، د چپ لاس بټن به تاسو څه اندازه تقریبا د 2 ثانیو په اندازه باندې ونیسئ. کله مو چې ونیول دغه بیرته له خپل حالت څخه وځي. دغه دی زه ووتم. نو دوستانو که یو دوست غواړي یوه بله طریقه هم تاسو دپاره
وړاندې کوم د دې په خاطر باندې چې تاسو پوه شئ. یو دوست مو غواړي چې هغه مسیج ته داخل شي، مخکې له مخکې نه زه مسیج ورته راوړم، وروسته په دغه چپ بټن باندې کلیک کوم، دغه پین کود ماته پین وینډوز پین ماته راځي، زه په دغه باندې کلیک کوم او سٹارټ وهم. کله مې چې سٹارټ باندې کلیک وکولو، اوس هر څومره زه بهر ته غواړم ووځم نشم کولای ووځم، بیرته به تاسو دا چپ لاس بټن د 1 ثانیې په اندازه باندې ونیسئ، تاسو کولی شئ بیرته له دغه ځای څخه ووځئ. مننه دوستانو.